Değişim, bakışın, gülüşün, üzünün. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو دوستانو ویڈیو تاسو خپل ولیدل دا کوم سټیټس کوم ویډیو غان تاسو د ویډیو په لومړي سر کې ولید که تاسو هم غواړئ د خپل فیسبوک د پا سټیټس د پاره یعنی سټوري د پاره د خپل واتساپ سټیټس د پاره هم سټوري د پاره او انسټګرام د پاره نو که چیرته تاسو غواړئ دغه سی خکونی او پزړه پوری ویډیو غان جوړ کړئ نو دغه ویډیو را سره تر پایه وګورئ دوستانو ډیره خوندور اپلیکیشن ده دین علاوه تاسو کولای شئ چې ډیر خوندور د دین هم زیات مزیدار ویډیوګانې یعنی سټیټس جوړ کړئ او خپل فیسبوک کې اپلوډ کړئ خپل واتساپ خپل ټلیګرام خپل انسټاګرام نه ایډی کې پوسټ کړئ عموما په ټیک ټاک د پاره هم تاسو کولای شئ دغه سټیټس ته استعمال کړئ نو دوستانو د دې لپاره سمپل یو اپلیکیشن پکار ده ډسکرپشن ته لاړ شئ لینک پروت دی په لینک باندې کلیک اپلیکیشن ډاونلوډ خپل موبایل کې انسټال کړئ او که چیرته تاسو دغه ویډیو په فیسبوک کې ګورئ دغه کومې ویډیو چې تاسو ګورئ نو دې ویډیو د پاسه تاسو وګورئ کوم لینک چې دی په هغه لینک باندې کلیک کړئ بیا اپلیکیشن خپل اټومیټیکلی تاسو ته ڈاؤنلوډیږي ګور دوستانو ډیر د کمال اپلیکیشن دی چې کله هم تاسو اپلیکیشن انسٹال کړئ اپلیکیشن به سمپل تاسو خلاص کړئ چې کله هم تاسو اپلیکیشن خلاص کړئ تاسو ته به دا سټیټس راځي ډیر د کمال ډیر خوندور ډیر زیات سټیټس په دې کې موجود دی ګور دوستانو نو تاسو چې کوم یو ولیدل په لومړي سر کې دا وګورئ لکه دغه سی تاسو غواړئ جوړ کړئ هر رقم تاسو غواړئ نو مثال په تور په دې باندې ما په دې باندې کلیک ګورو سره دلته تاسو لیکلی ریپلیس فوټو نو تاسو به جمع علامه باندې به تاسو کلیک کړئ تاسو به لاړ شئ چې کوم عکس تاسو غواړئ چې پرې دی نو هغه عکس به تاسو راواخلئ د مثال په تور سره دغه عکس راخلم چې کله هم دا تاسو عکس راواخیستئ نو دلته ګورئ دا به اټومیټیکلی هلته فټ شي ګورئ تاسو دلته سونو د ښکاري چې کله هم دلته دا هغه شي نو اټومیټیکلی ګورئ ډیر خوندور تاسو د دې ځینې کولای شئ چې میوزیک هم ورته بدل کړئ دا ریپلیس میوزیک نه او دلته چې کله هم دا جوړ شي تاسو په دې میک باندې کلیک کړئ دلته به دا لوډینګ روان وي او چې کله دا لوډینګ کمپلیټ شو تاسو کولای شئ چې خپل ګیلری کې دا وګورئ نو ګورئ تاسو هغه کمپلیټ شو نو تاسو دلته کتلی شئ سکسس ریسپټ نو دلته تاسو کولای شئ واتساپ فیسبوک انسټاګرام میسنجر او نور تاسو ځینو ته شیر کړئ نو همداسې دوستانو د دې تصویر نور ډیر زیات سټیټس ډیر زیات د کمال سټیټس دلته موجود دي تاسو کولای شئ چې په یو کلیک سره کوم سټیټس تاسو غواړئ هغه ډیر په اسانۍ سره جوړول شي نو ډیر د کمال او ډیر خوندور اپلیکیشن د سنو ضروري خپل موبایل کې انسټال کړئ نو سنو دا ونه نه ویډیو که ویډیو مو خوشی وي حتما سره لایک او خپل دوستانو سره شیر کړئ تر بیا بل ویډیو د الله په من په دوه غنو کې می یاد ساتئ